د بھارتیا جنتا پارٹی ملاتړ لرونکي رام ناتھ کوویند د هند نوې ولسمشر ټاکل شوی دی. رام ناتھ اویل د ټاکنه د هند د جمهوریت عظمت په ډاګه کوي. ولسمشر رام ناتھ کوویند زیاته کړه چې د آئین حفاظت به کوي او په نستړی کېدونکې توګه به د هند او د هند ولس خدمت د جرمنی د بهرنی چارو وزیر سیگمار گیبریل د پنځشنبې په ورځ اعلان وکړ چې هیواد به د ترکی پر ضد یو شمیر ګامونه پورته کړي. نوموړي ویلي دا کار ځکه کوي چې ترکی د بشري حقونو لپاره کار کوونکی یو جرمنی په بند کې اچولی دی. د چین په شنګای کې د یو موټر چلوونکي غلط ځای درېدو شپږ تنه ټپي کړي دي. چارواکي وایي د لومړي موټر له چلوونکي سره به قانوني چلن کیږي.